خود باز کار دے کارغان سے ٹریگی ٹپوس میں سب کار دی چے دا بس خلک ہے خاص والا خدای ایم پی اے بھی غیرتی را کر دے نہ کمیشن خری نہ دے چاچا اس کی نہ غی زوی ٹیکے ات لے پ میدان کبھی خیز مت لا ہر انسان کل ظلم لیت محمد خان د قوم خادم دے پتور غر کبھی ننگنا نر ایم پی اے دے دا ہر چا کی خدمت نا ہفتے نیمے کے بعد وہ راشی دا مولون بتا سکتے دا خبر نہ دے دا وہ شو بل خیا مونگا وہی دا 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 کو خیو دا وہ شو ابل وہ خیا بیا بل ہفتے کے راج وہ بل خیا او صحیح ہے انشاءاللہ دا تیس تیس نور اعلان روک نہیں اعلان نہ دے دا انشاءاللہ 10 15 روز کو بتا سکتے صحیح ہے ولی جی دروغ چی دی اگا دروغ جن بیا شپی دولت بجی تک نانو پوش نای دولت بجی چی سزی تزی که نانو بیا دولت بجی تک ولی جی طول عمر دروغ ویلی دا بانه اگا بانه دیده که تاسو یو سری ندی ویلی دا بجلی دا بجلی تاسو یادی که یو کس ندی ویلی دا بجلی مولا دا خمونگا تراغ رو بیا کتا پوش نجا سی خبر ہے بگنا تا تجا کم کرے پوکو مولی نکا کم کار تو بگنا مجرے کی وہی طول کارون اول لکھو اپن نمبر نمبر کے اور انشاءاللہ تاسو په خپل کې رکی خلک یې تاسو له خدای ایم پی اے به غیرتی را کړ دے نه کمیشن خوري نه دې چا چای شي نه غي زوی ټیکې اخلي دلته خو تاسو کتل دي چې یو روډ ټیکې ایم پی اے دے اتلس ټیکې داران دي اتلس اتلس نو کوي چې دی هغه یو کور کی یو کور کی اب بیا راځي وای موږ بیا به خدمت وکړو الکه تا 35 کال سوکل چې ته بیا صحیح خبره نمارونو تاسو بالکل دک څنګه چې دلته کارونه دي دک سي بسيره بسي خيلو کې دي دک سي مدا خيلو کې پتا وکړي بالکل دک سي پسندو کې وي دي دک سي اکازو کې وي دي تاسو ګوره هر ځای کې لایق خان خدای په فضل چې نره هر کې دي تک دي دن نشي هغه ټول کار یو دم یو مطلب وو به نالای غلای هر څه چې هغه خدای په فضل پیچ هوي چې دې خپل دا ډېر پسماده پاتې شول इस दर्द का तो घर के सुख होता है इस चीज पे नो उस का सो है सो नो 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 जो देरे पारा का शायर वही चीज कार खुद बाज कार दे कारगान से टगीगी टपुस ना सब कार दीचे दा बस ओ सारे